بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ډیر محترم عزتمند د ډېر لوی غونډې عزتمند مشره عزتمند صدره ما ته مخامخ ناست زما د پښتون قام مشرانو زوانانو زما خویندو زما میندو زما همزولو شازلمو او بیا په سټیج باندې ولاړ او ناس زموږ مشرانو کشرانو زوانانو تاسو ټولو حاضرینو ته دړه د کومې سلامونه ویم هر کله ویم خوش آمدید ویم ستړی مشئ خوار مشئ او په خیر راغلی د ټولو ناول زه مشکور یم ستاسو د ټولو حاضرینو او یقینا چې الفاظ نه وینم چې زه ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم د دې مینې شکریا ادا کوم زه په خصوصي توګه باندې مشکور یم د خپلو مشرانو سپین ږیرو چې په یو ډېر لوی تعداد کې نن راغلي دي او دلته یې موږ سره شرکت کړی دی زه مشکور یم د خپلو میندو او د خپلو خویندو او بیا کشرانې خویندې مې ډېرې راغلي دي نو زه د هغې هم ډېر زیات مشکور یم زه مشکور یم ستاسو د ټولو د ټایم او د مینې لپاره او بیا زه مشکور یم د پښتونخوا پولیس د پښتونخوا ټولې جنسه او هغه ټولې ادارې چې نن دلته موجود دي او بیا ډېرې مودې نه موږ سره په رابطه کې دي او نننی پروګرام کې خپل کردار ادا کړی دی زه مشکور یم د میډیا د ملګرو چې په یو ګڼ تعداد کې نن راغلي دي او زموږ دا پیغام دنیا ته رسوي زه په خصوصي توګه مشهور یم د نننۍ جلسې چې یو ډېره لویه او ډېره عظیم شانه جلسه ده د دې ارګنایزرز ته د طارق افغان ګروپ ټول ملګري ټول غړي د طارق افغان ګروپ کارکنان د طارق افغان ګروپ اراکین زیات غیرات د دې نه زیاته مینه به زه زما کورنۍ زما خاندان زما قافله او زموږ ټول ملګري به انشاءالله د دې نه زیاته وفا کوي تاسو سره نن تاسو ټول دلته راغلي یې د طارق افغان ګروپ یو مې تاسیس ته او یو مې تشکر ته او یقینا چې زموږ دا تمه نه وه چې دومره په ګڼ شمېر تعداد کې به تاسو راشئ په تاسیس باندې سکتر صاحب خبرې وکړې بیا به مشر خبرې کوي چې تاسیس څه ته وایي او تشکر څه ته وایي او نن دا غونډه د څه شي ده خو یو خبره درته زه کول غواړم چې دا نننۍ غونډه دا بظاهر خو داسې ښکاري چې دا ګروپ نن نه یو کال مخکې جوړ شوی دی او طارق افغان صاحب د دې ګروپ بنیاد ایښی دی او ستاسو د ټولو په مخکې چې تېر کال کومه غونډه شوې ده هغه ورځ دا بنیاد ایښلی شوی و
خود دې ګروپ بنیاد نننې نه سوره کال زوړ دې او دا ګروپ زما درنیک زما ورنیک او بیا خود بخلی زما نیک بابا دا د هغی نظریه دا دا د هغی فلسفه دا بیشک چې مونږ دې ګروپ ته نوم یو کال مخکې ورک خدا گروپ ډیر زوړ دی او دا نظریه ډیر زړه ده او تاسو ډیر خلک د پېښور دلته ناست یې تاسو به ګوایې چې زما د غورنیکه تاسو سره څه کردار و زما د نیکه بابا تاسو سره کردار و او بیا زما د محترم بابا د دې ګروپ سرلښکر تاسو سره څه کردار و او یقینا چې د دې خاندان د جانشین په حیثیت دری خبری لوز در سرکوم چکمی پوری پدی وجود کسائی چکمی پوری می پا بدن کی بھی نہیں دری خاندان دا جانشین میں انشاءاللہ استاسو خدمت تا ٹور مارا دی سکتر سے بوئی چھے روفوان دیر تکڑا دے و روفوان دیر دا سے دے حغل سے دے چھے دخل کو خدمت اکڑے دے زا سکتر سے اتوے منورم دیر اخل کو تویل غوارم چھے من پختون کام دمر بیت قسمت ایو چھے من خبرو کے یو بل سر بجن دیو پڑیر وڑو وڑو ایشوز باندے پڑیر وڑو وڑو مسلو باندے من پیدانا مسلہ جوڑا ہوں یو انچ انچ زمکی دا پارا منخ پل رونا وجلی دی دا خاص تاسو لو تکم مشران ناستی چه میرا بانیوں کے ستاسو پا علاقو کے ستاسو پا مالتونو کے چه دا وڑے وڑے مسئلے دا دی خلقو رازی نو میرا بانی کوئے چه مشران دی پکی جرگ کی گی او مشران دی پکی کینی چه غایوی وڑی لمبی نلوی اور نلگی گی ولی چه دا یو کام دا ترکے بنیاد دا امن بغیر ممکن نده او امن دا یو والی بغیر ممکن نده او یقینا بیا بدقسمتی دا دلتا یو بلا خبر کی گیو یو نارا لگی نارا او دل تداوی لکی کی چھٹو پک زما قانون دے زدہ دی خبر دیر لوئے مخالفت کو ما جسوں رپا پختون کام بعد نے مطالعہ کھڑے دا نٹو پک زما ہرگز قانون ندے کتاب زما قانون دے کلم زما قانون دے پختو زما قانون دے غیرت زما قانون دے حیاء زما قانون دے نیا زما قانون دے برور ولی زما قانون دے علماء ناستی نو یقینن چھے علماء منگ پر دیر زیاد قابل احترام او بد قسمتی دادا چھے من خلق پا علماء پس ملن دے کو ملن دے حاسے بمونگ علماء پس خبری کو چکر خوب کلا خو چکلا زمون پا کور کے معشومو اوشی نمون من دے کو او امام سے پس من دے کو چجیر آشا زمون دا زوی پا وقت کے بانگ ہوا آزان ہوتا او چکلا خودے ما کمون کے مڑے اوشی نو بیام مونگا امام سے پس من دے وخو چجیر آشا اسے جنازو کا او اسے مونگا با مولیانو پس امامانو صاحبانو پس خبری ہم کو ڈرامی با ہم ورپسے کو زب خدا دیشی کائی ہم چھ پکار خدا دا چھ زماد کام ہر یو بچے ہر یو کشر ہر یو مشر اگر دم را پوئی بھی دم را علم ورسروی چھ کد چا زوئی کی گی نو پلار دے رازی ہو دا اگر پا خودونو کے دے ازان کری او خودے مکر کچا کر مڑے کی گی نو زوئی یا رور دے را پاسی ہو دا اگر سڑی جنازہ دے کئی پکار خدا دا چھ بونگ دی پری سینے سرو لگو بسم اللہ الرحمن الرحیم وَتُعِزُ مَنْ تَشَاهُ وَتَنْزِلُ مَنْ تَشَاهُ بِعَدِكَ الْخَيْرِ عزتمند صدر حاضر محفل
اور پسٹیج بانی ناس زما مشران او زما تمخمخ ناس زما فیندی زما رونا زما سپنگیری زما دا گلالی گلی گلالی گلالی بچی میڈیا والا پولیس والا مختلف ایجنسیوں رونو سو ناظرین چی دی ڈریور حضرات السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مشرانو خبر بدی زیرو کم چی دا ٹیم پا کمی پا وجا چی ٹول نمخ کے چی فلسطین کے کم ظلم کی گی لگیا دے کم بربیت کی گی لگیا دے اور ٹول یورپ ممالک یہودی ممالک اور سر امریکہ یوزے شویدہ زستا سپر احساسات باندے دا کرام داد پاسکور غوارم چیزے جناب آصف منیر اکبر جنرل سیپتمن چی جنرل سیپ مکشا اور دیدی مخنیویوں کا پر مینا اور پر محبت باندے اور چی نکی گی بیا اور سر اکبر فوجی اصول استعمال کیا اور دا فلسطین مرگا کیا ہوگا اور انشاءاللہ تعالی رحمان دا پاکستان بچی بچی با آصف منیر دا فارد ورگو بھی انشاءاللہ زمانو دویم مسئلہ زمان با پاکستان کے زمان دا اغوانیانو روڑو دا چھ آگویا یو ڈیٹ ورکرے دے گورنمنٹ اور گورنمنٹ ہوتا ہوئی چھ 31 اکتوبر پورے بتا سو سی زا گورنمنٹ تلین چھ کم از کم دے اقبل فیصلہ بانی نظر آسانی ہوگا دیکھتے لیکن دلونو فیندو اور دمیل منو 40-42 سال تیز کردی دی نو کم از کم پر یہ طریقہ باندے دیدہ پاک باندو بس رکا چھ دیزت سر لانشی باقی زدابین چه زمان کم اخوانیان رونا دی آوی چه کمی لیگل دی غیر قانونی دی آگی دی زن قانونی کی بیکل غیر قانونی چه ہر ملک سر تعلق ساتی آدی لاشی او قانون زہن دی قانونی کی بیکل دی لاشی اخبر کاروبار دیم کئی اخبر جون دیم دی رئی سنگا چه زمان پاکستانی رونا سعودی عربیہ کے امارات کے یورپ کے آسیہ تیرے لگے آج اپن جون دیپ ہم انشاءاللہ ممسر اپن دے عزت جون دے رہے زمانوں رو بدر خبر اکوم ڈٹین کمی پا وجہ تاسو تا چکم خدمات دی کال کی شوی دی آگے در تا ممتاز سے بیان پل انشاءاللہ تعالی رحمان آئندہ میں سیر آدھا دیچی دا کم ٹرانسفارمر خبر اکڑا نو دا ٹرانسفارمر زمان پی خبر دا پارا کم دی انشاءاللہ و تعالی رحمان زبا کوشش کو ما چھ دا کم بیک اف دا پارا ٹرانسفارمر میں آوی گی چھ دے در تازہ سے سو تورو سو ما چھ پورے پشاور دے آگئی نمو سکتے گی زمان رو مشرانو زغیر سیاسی سڑین ماں یو سیاسی سلم صدقہ کے سچ کی کی لگیا دے مونگا پل رونا ملک جانگیر برادران پل لزانہ کہو لے گیا یو زمان رونا مشرانو انشاءاللہ تعالی رحمان دے لے گاوا چما دا ستویر جسم کری ابم خیمہ اور جسم اکو ابم خیمہ انشاءاللہ تا میرا دا چیزیں پا اب لوگ کو میز بتا لیا کہ وہ چیزیں فوراں دیکھم زمگا بیمار حضرات چیزی نشیان دوی دا پارا اور دسے وڑو وڑو بیماریان دا پارا سونا زر تزر کی دیشی شکریہ مادا کم اور زر پتا خویدم شکریہ دا کم چی دوی سنگ ویلیو چی مون برازو نو دی اگر پرا وادا پورا کردا خو ما مخبر و قیند و سر وعده پورا کرده چه من پایین دیتا سی رازهی و انشالله و تا رحمان تاستا پارا با بندو بس شوی بیدن هستی دا چه کلا
زما خويندې اوس پاسي نو دوی به سینه ځي د خپل رور کور کې تاریخ کور کې دننه به چیس کي او بیا به خپل خپل کورونه ته ځي او موږ سړي تاسو چې یو انشاءالله کلا کې به یو زه خپل د تقریر اختتام په دې شعر باندې کومه وی غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے غلامی ہے رسول میں موت بھی تبور ہے جو ہونش کے مصطفیٰ وہ زندگی فضول ہے